وزه کبنی آدم نیم خوته ما تا کندوس کاره ما تا دیر دوس کاره ای نه خودت غزل نه ما تا دوس ما یه خوخ پل سر تا دیکه تلی دی چوف وشتان و نخاتی دی سر می که گنجای ده خو پشتو لرم غیرت لرم هر کار که شورت لرم دا سران غیرت تا لو فران و سر گرزی تو هر میدان که غرزی تو هر جای تو وچپ شن او رو بس که گنی خلو با دی در ما تکرم دا وزیر با در نپا تکرم ما خلو خوبا ما تکی خود تا بله که خر وین وچ پا دی زنبار وین دا وزا که در تا گور ما دا غلو گونده دی رنگا دا شزا در نتانگا نه غزل نه اخپل رنگ تا دی گوار از نور گونده گوشلای هر چا پیرندلای گوشی ما بیشک خسره کردی که بابو نخورم چرگی پولاو نخورم چرگی پولاو نما تا پتا دا چه تل خوری تو اوس لگیای غل خوری تا خودا غسی بی شرم تکی ما که و سوڈر یتا توڑ سارا کسکار یتا ما تا خودر وای دا و زیر دی ٹھولی دلی دی کورونا دکراغلی دی شرم تا کې ډېر ده دلته کوم سړی بللی چا سره راغلی زه چې چا بللی انور حاجي نوم یې ټیک پری دي په کور کښې سکوټرې دي دغسې سکوټر خو زما خپله برګۍ نه ده یو ورور مې چرمې نه ده و دغه چرمېني و لړمېني خبرې تل کوې له ډاره کور کښې غول کوې ما کور کښې بدلون ده خو دا ستا میله ډګر وي نه کور کښې دې غوټ خار وي وایم سعدالله چې ازدل پیلې را پخلا شاته را شخوا پخوا شاته وایم سعدالله چې ګوره ګپ غزلې ښې لګي سر ته دې سمېټې سوتاو دې لګي درد دے وہی تھوڑا ہی دے وہ چس پیو پارا ولائی کچھ توائی را سرا تکلی پا مائی روکے دا چکلی گرز دوائی کچھ توائی را سرا درد دے وہی تھوڑا ہی دے وہ چس پیو پارا ولائی کچھ توائی را سرا تکلی پا مائی روکے دا چکلی گرز دوائی